ملګری عزیز الحق ملنګ صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي خپل کلام وړاندې کړي. عزیز الحق ملنګ صاحب. موږ د ټولو مخکې راغلي مېلمنو ته هرکلی وایو او کومه چې نوې کابینه د موږ د 2025 لپاره منتخب شوه نو هغوی ټول ته مبارکي ورکوو او د ملنګۍ یو څو شعرونه به ووایو. ډکه مې راوړله ځولۍ ګلونه، ډکه مې راوړله ځولۍ ګلونه، زلفو کې کښېنه لیونۍ ګلونه. دا نن سپرلي د وي خزان به سبا، دا نن سپرلي د وي خزان به سبا، واخله په مینه او خوشحالۍ ګلونه، زلفو کې کښېنه لیونۍ ګلونه. ورېځې راغې ترېنه یاره کېږي، ورېځې راغې ترې مې یاره کېږي، قتل مې نن نه کړي ګلۍ ګلونه، زلفو کې کښېنه لیونۍ ګلونه. ولې به ناوي مدام هغه مینه، ولې به ناوي مدام هغه مینه، وړي چې یو بل په ډالۍ ګلونه، زلفو کې کښېنه لیونۍ ګلونه. خاورې ملنګه شو هغه پښتانه، خاورې ملنګه شو هغه پښتانه، چې ایښودل به یې په پګړۍ ګلونه، زلفو کې کښېنه لیونۍ ګلونه. ډکه مې راوړله ځولۍ ګلونه، زلفو کې کښېنه لیونۍ ګلونه.